مهربان خدای پر سپیڅلی نامه د کابل نیوز نوریدونکو السلام علیکم په دې لچه خو واخ ولر درن نوریدونکو ل 28 څخه کم یوه میاشت په دې خو د سید جمال الدین دارالمعلمینو در دارالمعلمین استادانو یو احتساب کړی دا دوی غواړي چې دغه دارالمعلمین ارتقا وکړي پر پوهنتون باندې او یا هم لوړ شي دا چې دوی څه دلایل لري او دا چې تر ننه پورې د دوی غوښتنې څومره منل شوي دي او یا هم د دوی غوښتنه څومره قانوني ده پر دغو مسایلو باندې بحث لرو او یا هم که دا نه منل کېږي تر شاید څه کېدای شي له ما سره په بحث کې میلمه ده د سید جمال الدین د دارالمعلمین یو تن ښوونکی ښاغلی زلمی طاهر شینواری په دې هیله چې تاسو مې هم ملتیا وکړئ ښاغلی استاد ستړي مه شئ ښه راغلاست مننه بسم الله الرحمن الرحیم پلومر سر کې خو جبران صاحب تاسو ته ستاسو تخنیکي همکارانو ته او ستاسو تلویزیون د لارې نه د افغانستان ټول عظیم ملت ته سلامونه او نیکې هیلې وړاندې کوم. وعلیکم السلام. څه کم یوه میاشت کېږي چې تاسو دا تاسون کړی او یا هم کاربندیز مو کړی غوښتنې مو مشخصا څه دي؟ یوازې همدغه چې تاسو باید پوهنتون ته ارتقا وکړئ د ستر ځواکمن په سپېڅلي نامه دقیقا جبران صاحب لکه څنګه چې تا ورته اشاره وکړه د سید جمال الدین افغان علی دارالمعلمین استادانو نن اتویشتمه ورځ ده چې درسي تحسن کړی ده او په دې باندې د افغانستان ټول ملت هم خبر دی. موږ خاص یو څو غوښتنې لرو. موږ غوښتنې ملي غوښتنې دي، دا په داسې شخصي منافعو باندې نه دي استوارې. موږ په د ملي ګټو پر بنسټ باندې دا تحسن کړی دی. د لومړي ځل دپاره په کال 1993 کال کې د سید جمال الدین افغان دارالمعلمین استادانو مشرتابه یو طرحه جوړه کړه او دغه طرحې پر بنسټ یې د دې موسسې ارتقا د ښوونکو د روزنې د 14 سیستم څخه تر 14 څاروي پورې دا طرحه د ولسمشر دویم مرستیال ښاغلي سرور دانش ته ولیدنه درلودله او خپله د طرحې هغه سره وړاندې کړه. هغه هم زمونږ د دې طرحې تود هرکلی وکړه او ویې ویل چې دا د وخت غوښتنه ده او دا باید وشي. بیا موږ سره دغه وادو په اساس باندې چې په هغه وخت کې چارواکو راکړي بیا دا خبره موږ هغه ویل دا کار موږ تاسو ته ترسره کوو. دا خو واقعا یو ملي پروسه ده او دا باید ترسره شي. دا خبرې هم داسې روانې وې خو کمرنګې. د یو کال تقریبا څه کم یو کال کېږي چې ستاسو ټول په جریان کې سید ولسمشر دغه پریکړې پر اساس او بنسټ چې ولسمشر ویلي چې د دولسم ټولګي پورې باید د پوهنې وزارت تر چتر لاندې او د هغه نه وروسته نیمه زده کړې چې دي کو هغه انسټیټیوټونه دي کو هغه دارالمعلمینو دي کو تخنیکونه دي دا باید د لوړو زده کړو وزارت په چوکاټ کې بیا یې هم بدیل پیدا شي. د سید جمال الدین افغان دارالمعلمین ټول استادانو دا وپتېله چې باید موږ سرنوشت باید معلوم شي او د دې محصلینو راتلونکی هم باید معلوم شي. تاسو ټول پېژنئ کسته چې هغه مسلکي امتیاز هم د 14 پاس معلم دپاره اوس نشته. موږ زیاتره موږ چې څوک ټولنې ته وړاندې کوو هغه 14 پاس معلمین دي او د کابل په ټولو مکتبونو کې تقریبا 80% زموږ اوس استادان هم چې دي هغه 14 پاس دي. هغو ته چې هغه مسلکي امتیاز هم حتی ورنه کړو. تاسو ټول په جریان کې استئ څوک چې د لسانس سند یې درلود د ولسمشر د فرمان پر اساس باندې 2000 په معاش کې اوسېدل راغی. څوک چې د ماستری سند یې درلود د هغو په امتیاز کې په معاش کې 4000 افغانۍ اوسېدل راغی. څوک چې د دکتور سند یې درلود هغو 6000 افغانۍ امتیاز ترلاسه کړ. لیکن هغه معلمین بیچارهګان چې اکثریت یې بیا زمونږ خویندې دي هغه د کابل په ټولو مکتبونو کې تقریبا 90% هم د بیمیانې دي د هغو په معاش کې څکم امتیاز رانغی. یعنی 14 پاس پاتې دي نه نه په بازار د کار کې چلش نه لري. په دې اساس باندې موږ دا وپتېل چې باید موږ سرنوشت معلوم شي. نو موږ یو طرحه جوړه کړه. دغه طرحې پر اساس باندې د لوړو زده کړو د وزارت د قانون د لایحو مطابق موږ هغه مطالعه کړو. موږ بیا خپل هغه ظرفیتونه چې په جمال الدین علی دارالمعلمین کې شتون درلود موږ دا ټول دې باندې زموږ ټول یو سلو شپږتیا استادان کېناستو. یو سلو شپږتیا استادانو کې موږ تقریبا زموږ
درین نوی استادان زمانگه ده ماستر تر سطح پوری لول ازدکلی لری یاو داکتر هم منگه لرو پسر جمال دین افغان در المانی من که متباقی نور کم استادان چی دیز منگه آقا لسانس تانه تونه لری بعضی خلق دسی فکر که چی دیده سای جمال دین افغان در المانی من که دوتا دا کسان چی مکرر گیده باید سوال سم پاسی یا با دول سم پاسی الان چی دوتا یا سوی تفاهم دا خاقلو تا واقع شده در سای جمال دین در المانی من استادان او در پانتون در لور زکل استادان پی یاو میار و پی یاو کتگوری جذب کیگی در یاو لای هدم هغی هم باید یعنی کدری بستونه بلکل در کدری بستونه دی دی که هیچ زمانگا دا غوتر منستو پیر نشتره لیکن در لور زکل پا وزارت که بعضی کسان منگ تاویی چی استاسو در جذب یا آقا جناب در خپل لحی و ضعیف نده خبر یا هم پا دی بارک مطالعه نداری زد آقا سا خداهی لکم چه دی دی سی جمال دین افغان و در طول در منوینونو در جذب در سالان آقا لحی هاو گوری چه پا کم میارونو در جذب شوی دی و دی تین شوی دی خاقل استاس استاسو در وقتنا دیره لکوم عرخنا نمانل کی که در لور زکل وزارت کدی پوهن وزارت و استاسو تقریب نو داس یو حالت کې استی چې ګویا له دوو بلاکونو سره خای مخیا واسطه بالکل یقینا په لوز د کلوز کې بعضی کسان شته دی هغه سلیقه یو برخوردونو په اساس یا نه غواړي چې دا هغه ته د سید جمال الدین افغان د دلمین دوستانو ظرفیتونه معلوم دي هغه ته هغه موږ ته داسې یو دغه موږ ته وړاندې کوي دلیل چې ګویا موږ په ټول افغانستان کې او په کابل کې د شهید استاد رباني د ښوونکو د روزنې د تعلیم و تربیه پانتون لرو الان چې د تعلیم و تربیه یا د ښوونې روزنې پانتون او د ښوونکو د روزنې د پروسې ترمنځ ډېر تفاوتونه شته دا تخنیکي بحث ته ضرورت لري او زه ګمان نه کوم که په دې ستاسو په دې اوسني دې مېز کې دا ډېر لوی مفصل بحث دی خو به تاسو غوښتل زه به تاسو ته به هغه هم وړاندې کړم یوه پوښتنه هم همدغه ده چې مطرح کېږي لکه څنګه چې ښایي تاسو ورته اشاره وکړه چې ښایي دا سوء تفاهم اوسي که نه د ښوونې او روزنې پوهنې تون هغه داسې پوښتنه مطرح کیږي نو که چېرته د سید جمال الدین افغان دارالمعلمین پوهنتون کیږي نو فرق یا توپیر به بیا د پوهنې د ښوونې او روزنې له پوهنتون سره څه وي که نه غواړمه چې ټول پرې پوه شي چې فرق لري او که نه بلکل بلکل یقینا تاسو ته پته ده چې د استاد سید رباني پانتون په کال کې تقریبا داغو دغو هغو ارقامو په چې موږ ته وړاندې کړي دي هرلن چې هغه ارقام زما په نظر درست نه دي هغې وایي چې موږ په ټول کال کې په یو کال کې تر لس زره پورې په ټول افغانستان کې موږ فارغین لرو او جذب موږ 15,000 موږ هغه ارقام پیدا کړو دا ارقام کاملا دغه څه په تضاد کې وو په ټکر کې وو منګه هغه ټولنې ته مسلکي ښوونکی نشي تقدیمولی نشي وړاندې کولی ښوونکی چې تقدیم شوی دی تاسو ټولو ته په جریان کې دی ټولنې ته چې ښوونکي روزي هغه دارالمعلمینونه دي او د ښوونکو د روزنې هماغه سنترونه دي هماغه مرکزونه دي چې په ټول هېواد کې موږ دارالمعلمینونه لرو دی اوس په یو شکل سره غواړي چې دارالمعلمینونه بند کړي دروازې نه وتړي دروازې تړل شوي وبوله نو د کانکور د لارې نه موږ ته نور محصلین دی نه راکوي اغه پریکړه لیک چې د پوهنې وزارت او د لوړو زده کړو وزارت ترمنځ کې وکړل لیک شوی دی مسل تاسو نه شته تاسو به دروخم اغه دا پریکړه کړې چې من بعد د کم کسان چې د کانکور د لارنه باید موږ دې ته باید محصل ورنه جلا امتحان باید واخیستل شي موږ ته پخوا د کانکور د لارنه محصلین داخل کېده تقریبا تر یو نیم زر کسانو پورې به موږ دغه وبخیتنه دارالمعلمین له دغه امتیاز نه لري کړي دي که نیمه لوړې زده کړې ټول نیمه زده کړې ټول نیمه زده کړې تاسو ګوره په جریان کې استیم زمونږ یو معینات تعلیمات مسلکی و تخنیکی که تاسو په جریان کې استه مستقل اداره شوه دا د ولسمشر غوښتنه ده هغه وایي تاسو ټول په جریان کې استئ چې دیارلس سوه نوي یم کال ولسمشر د پوهنې د کال په نوم باندې ونوموه او هغه دا د پوهنې د چارواکو سره دا وعده وکړه چې زه به دا کال کې ستاسو دا کم دا بدنه به ستاسو کوچنۍ کومه تاسو ته هغه ویلي چې تاسو ټول ته پته ده
خدمات ملکی تقریبا شپیت سنه نه طول کارمندان ده پوهن وزارت پر تعلق لدی چه واقعا دلتا کرفشانم پیدا که گی دلتا واقعا نور اختلاسونم که دیش یعنی دیر دلتا اداری مشکلات را مانسته که گی نولس مشرف داده ده وزارت ده چارواکو سر و طول سر واده کلیو چه ده بستاسو ده چوکات بستاسو لک ولکه کومو تاسو پر نور و نور و یا با بدیل پیدا که گی تاسو ده یا با دلوال از ده کلو وزارت ده چوکات که بازی ده با تاسو نه جدا کوما چه یو ده غیج میرسه خم ده غیر تعلیمات مسلکی و تخنیکی موینیت و چه اغا مستقل اداره شوا ده اغا پراس که یو خد تکلا یو واقعا یو تکلا شخص نوخیت و قرار دلو چه اغا ده غا توانی چه دای پر مستقل اداره والا والا زمانگه ده سید جمال دین افغان چه تاس طول تا پتا ده چه ده پتول حواد که ده طول پانتونونو ده طول تعلیمی مستات و ده مور ایجت لری یو سلو پینزه کالا ده نهات دیدیگی دغونه ظرفیتونه دغونه امکانات دغه شرایط چې دی پانتون د پاره مساعد دي تاسو ټول لسنه نه زما هیله ده چې راشه د نږدې نه د وګورئ درې نوي استادان چې ماسترۍ تر سطحې پورې زده کړې ولري ډاکتر هلته موجود وي لابراتوار هلته موجود وي پنځلس درسی تعمیرونه موجود وي یو کامپلکس د درسي بسته موجود وي اتیا جج به مځکه موجود وي یو پراخه ساحه یو ښه د پوهنتون دپاره واقعا یو ښه ساحه شنه ساحه موجود وي تر جوماتو تر وړکتونو او تر پارکینګ د موټرو پورې موجود وي نو څه ستونزه وجود لري چې ولې دا باید په د ښوونکو د روزنې په پوهنتون باندې باید ونوړي هغې یو دلیل وایي چې دا به شهید ربانی دی پانتون سره موازی وی نو آیا دا خصوصی پانتون نه چی پس پا کابل که چی اکثریت مثلا در تفعالیت که اگه موازی نیدی اتا صداغو کیفیت و گوری رسی دسته جمال دین افغان در معلمین در دقا استادان و در چی کم تولین تا کم معلمین منگا روزو در دقا کیفیت و گوری چی کم یادتن با چو رشتو که ریکی فعالیت که وید منگا معلمین با چو رشتو که تاس فراغ سای جمال دین علی در معلمین که نه هر اشتیم داست منگا لرو علوم دینی برخدم چه اسلامیات دی پختو ادبیات دی دری ادبیات دی انگلیسی ادبیات دی ټولنیز علوم دی ساینس برخه کې موږ لرو ریاضي برخه کې لرو سایکولوژي روانشناسي برخه کې موږ لرو چې دا هر یو تن بیا په پانزه مانې اوري خو خو همدغه رشته په تعلیم او تربیه په انتون کې هم شته نو بیا رښتیا هم فرق څه کېدلی شي آیا رښتیا هم بدل تداخلي مسایل نه رسته کېږي؟ بالکل ستاسو د نقطې ته اشاره وکړم دخون منگا دلتا چه خون کی روزو منگا دیتا ده بعض مسلکی مزامین دی چه اصلا اس پا دخون ده سو استاد شهید ربانی پا پانتون که نتا دریس که گی پیداگوژی مهارتون و پیداگوژی چه یو دخون که ده پار آقا ستون فقرات ایسیت لری و آقا در معلومین رو که آقا ترلاسه که ولی چیم آقا پا نور پانتون رو که نشتا آقا ده منگا و داغو ترمانز ده تفاوت شده مثلا ده مضمونو ندی چه اغیی اصلا اغیی نه لری پا خبال اما اغا کرو کلم که مگم زمان پا درسی کرو کلم که اغشتون لری و دیو خون که دو پارا چه مسلکی خون که طولن تا اولان دیکی که اغا سر پا داری یعنی که اغا استاس دیوی رشته تر چنگ تا سو بیا مسلکی مزامین دیو خون که لپارس که هم تدریس سوایی چه اغا بیا دی خون که پر میتودونو بانده هم پوشیم دا مسلا تا بلکل پا نورو پانتونونو که مثلا دوستاس شهید ربانی پانتون که ایت میتودونو پاک لیست که مضمون نشته دلتا مگم لطا منگا پا دیمانی تقریبا پا طولان علیکم چه دوست دریاتی میتودونه دیده دریاتی میتودونه تقریبا دلتا زمانگا زیادتر استادان مالیزیات تلی دی و غالتا میتودونو پا حق لی اصلا ماستری لی اگه دلتا واقعا منگا مسلکی خون کی روزو طولنی دا پار چه یوالان دادا من لرو بیا براو گروزو دی مسائل تا بیا انشالله هم بس و لرو رنو ریدون کتاسو هم کولا شیل منگ سراری که اونی سی او که پا دی برخه که زنگره نظر لری او یا هم تبصره لری لمون سر شریک کری چه پا هم دقه شکل پاتی که دل با دی دارالمعلمین او یا هم پا طوله که دی افغانستان پا گرته وی که دی ظرفیت دی ارتقا مثلا چه پا هنتون شی دا با گرته وی او حکومت باید ریختی هم چه وکی شرایط تا پکتو او غختان تا پکتو آیا دی پانتون که دو مثلا بر گرته و روسی که نا پر هم دی شکل پانه دی پاتی که دو تاسو هم خپل نظر را سر شریک کری بیارا گرزم تاسو ملتی آباد.